السلام علیکم نوال امید نرم چې تاسو به ټول روغ جوړ کوئ. عزتمنو د جامع کاشف خلک د خپل د دوست د لاسه وجلې شوی دی. عزتمنو تاسو څنګه دوه چې د نن سبا په دوست باندې خو باور نشي کولی. اجازه مینه وایي ټول معلومات زه تاسو سره په دې ویډیو کې شریکوم. انشاء الله ویډیو تر اخره پورې ګورئ چې تاسو ته پوره معلومات درکوي. چې دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یادګینه وکړم. تاسو کو چارې زموږ په دې نیوز کلیک چینل کې نوي وایي چینل هم نوي سبسکرایب کړئ. مهرباني وکړئ تاسو زموږ د نیوز کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ. پاکی و ساده ٹلی نشانو ہے چھ خواہ یوان نوی معلومات ویڈیو تاسو تا پاسانی باندی دروی اسی گی عزت منو ہے سوز دا غشن تی بی گناہ کتنو نکی گی تین سنگا پا جمعوت کی کاشف خلق عزت منو دا دی اوم کلاس طالب علم دی او دیر او خیر او کابد اکسو نوال دا دو عمر دیال دا سوال دس کالو دوم عمر خم نو می نوال چا ظالمانو دا پدغا طریقہ من دی عزت منو بی درد سارا کتر کردی می نوال نی چا سو دشمنی و نی چا سو جنگ جگر نن سبا دغه شانتی عزتمنو بې ګناه خلکا قتل کوي. نه پوهېږم چې په دې خلکو باندې اخر څه چل شوی دی چې دوی اخر داسې کم نشي کوي. خو نن سبا عزتمنو دغه د آیسو نشه هم ده چې کم یو کس ټارګټ کړي مینهوالو هغه کس بې وجنې ژوندی نه پرېږدي. چې څنګه په جمعوت کې عزتمنو کاشف خلک د دوست د لاسه دغه طریقه باندې وجل شوی دی. کاشف خلک د خپل دوست نه د دوستانی کولو نه انکار وکړ. په مینهوال چې د دوست دوستانی کول نه انکار وکړو هغه ظالم کړی دی. کور ته تمانچه راغستې ده مینهوال چې دوه ورځونه د کاشف پسې نښتې ګویا سم شه ما سره دوستانه کوه زما د تا سره ډېر وخت نه یاري دوستي ده او اخره کې ته د ما په نیمۍ لار کې پرېږدې او ته زما د دوستانی کولو نه انکار وکړې. ده ورته عزتمنو په جواب کې وویل چې څه کولی شوې که نور نه غواړم چې تا سره دوستانه واسوم سر ته. مینهوال هغه ظالم تمانچه راغستې ده په سر باندې ایښې ده او ډزې ترې نه پورته کړې دي. مینهوال د دې نه مخکې وسره اول غلط کار کړی دی بیا د هغې نه بعد وجل دی. الله تعالی دې نور مسلمان د داسې بې عزتۍ د مرګ نه وساتي. په مینهوال دغه قاتل تښتېدلی دی تر اوسه پورې نه دی ګرفتار شوی. الله تعالی دې وکړي چې دغه قاتل ګرفتار شي او دته دې خپله سزا میلو شي. زموږ د عزتمنو ته نن ورځ معلومات د دې ځای پورې د نوي معلومات دپاره د سهار زموږ ده دا نیوز کلک چینل د سره سبسکرایب کړئ. خواه کې وسره د ټلۍ نشان وښئ چې خواه یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې دروسي.